دغه حالات څه فائدہ وي دغه حالات څه ګټه وي که غواړی چې د لیوانو مخ ونسی د ګرمارانو خو ونسی چې د کوم په وینو سوداته یې په وینو د ورېندارې پر کونډېدو سوداته یې د مور پر بورېدو سوداته یې د ورارو د ورېرې پر سیمټور سوداته یې دا هغه وخت وي چې موږ اوسی واضین وي موږ هېڅ کاره نه تاسې واجب خو به تاسې په دوه لاندې چې ودرېږه که ته هلته مجموسه خلګه په وزیرستان کښې دارنګه کېدل په دغه کښې دارنګه کېدل نو ته په چا راسې خو ته ځان د خپل نماینده بولې چې د کوم مشر ته یې نماینده ته یې کوم په تا پسې دی نو خو ته پر ډېرې که دغه بې لارې دي خو په خپل یې سم علاج کښې دا نه دی چې پنجابۍ پوچ پر روان کړي علاج کښې دا نه دی چې په درون حملو یې وکړي علاج کښې دا نه دی چې د امریکا او د جرمنیانو د انګرېزانو د دنیا د نور فاسکانو فوج په اورګاډ کښې ته خبره واجه سې هېڅ مې ځان ده کړې پاټۍ د یو مقصد د حاصلېدو ذریعه ده پاټۍ په خپل هېڅ مقصد نه ده موږ تې تېرې ستلي یو هر څوک چې په هره پاټۍ کښې دی چې دا پاټۍ دغه مقصد ته باید ورسېږي که هغه مقصد ته نه رسېږي نو زه خو د مقصد د پاره ملګری یم زه خو د چا برایۍ نه یم زه خو د چا غلام نه یم زه خو چا په پیسو نه یم اخېستی نه څوک زما بادار دی چې زه به په پسې یمه که پرون امریکا دښمن او نن دوست ون بهجاب که پرون د ډیورنډ کرښه د پښتانه پر وجود باندې توره کرښه وه نن پر ډیورنډ چک یم هم به زما مشم پرون لر وبر اوغان وو نن مې لر وبر یېر کړي د افغانستان پښتون بول بېل بولم دا بېل بول هم یې زه ملګری یم هټۍ مذهب نه ده یو سني مسله نه ده که تا دغه که پاټۍ د یو مقصد د حاصلولو ذریعه ده که دا پاټۍ پر هغه مقصد پر هغه لار روانه یي چې تا له خیر را وړي تا منزل ته رسۍ ملګري وکړه که نه وي نو ما درته ویل یم څه مریتوب خو نه دی څه په زړتوب خو نه دی څوک خرڅوي خو دا انسانان نه دي دا خبرو باندې سوچ وکړي ده تهیم په دا خبرو خطابای بس زما ته د چا د پاټۍ ملګری ولې ته بسم الله ملګری ولې بسم الله د قوم دپاره دا دغه ووایه که بسم الله دغه لارې چپ نو بیا نه ستا بادار دی نه ته مریې نه تېر دی نه ته مولد یې نه فیصداره دی نه تا اخېستی یو ولې ملګری دته یو عجبه رجحان پیدا شوی دی دا وخت زما په خپل دغه باندې دا دی چې موږ تهی د سیاسي جماعتي قبیلوي او قومي تضادات پر ځای باندې د ملت په دغه که په دغه دغه باندې موږ په هر ځای کښې ګایېږو که موږ خپل عالمان په دې باندې دغه کړو چې ځان واضح ته د کفر وو د امریکې او د روس پر کفر باندې را ښکاره که هغه جاب وو دا ولې نه باید ښکاره یې چې ودې وایي موږ نه وایي دوی به کتابونه ویلي دوی به په دې پوه وي او کوم چې سیاسي خلګه دي قومي خلګه دي قبایلي مشران دي هغه دې په دادرو خبرو باندې ځان واضح کړي په افغانستان کښې د امریکې او د ناټو د قواو د دغه ملګري دي کښې مخالف په وزیرستان کښې د ډرون حملو ملګری یې کښې مخالفه یې په پښتنو په کورو کښې د پنجابي فوج د ظلم دی موږ لیدلي دي تهی به هم چې څوک کمپیوټر باندې دا دغه را وباسي چې د اتیا اتیا کال د پنځو سره کمه دنګه کښې څنګه دی تس کښې لکه یو ایوان او دته یې ضربه کړي دا خبرو باندې موږ تهی واجب کړو دا ما یو مجلس ته جېر کوم دنیا ته مې ایښی دی وتۍ ته مې هم کښېښوی دا ولې په دې وخت هېڅ سیاسي دغه نه دی چې درلودلې هېڅ چې پل پاټۍ پروګرام نه در کوم د قوم د افغان او د پښتانه د ژوند د مرګ او د بقا یو خبره چې درته وکړله په دې باندې ما پیسې غواړم که پر چا باندې دا زما مجلس دغه لګېدلی هغه د ملنګ جان یو شعر وو چې معافي غواړم دوستانو که الفاظ ناپسند وي زړه ژاړي چې دردمن حقیقت کښې که چورت وو چې دا احتمان دا خپل دا د لاور په دغه کښې اوسېدل دا پر پېزي مې بجې ښه ښایسته الفانو انجونې ځلې منډې ده پلاستیک پیلی په دغه دې د کچرو پر دغه باندې ګرځي چې دلته به زه یو هډوکي ښه پیدا کړم دلته به زه یو تسلسه یو مالته پیدا کړم موږ تهی بچان دي دا چې موږ تهی دته سوچ وکړو دا د ځانه باید بېل نه وګڼو د ځان یې باید دغه نه کړو دغه چې د چا اولاد وي لکه زما زوی دغه یې د چا لور ده لکه زما لور تا د اذان پر وختو د دوی منډه یې دا د کچرې پر ځایو باندې ګرځي چې هلته به دی نه ښه هډوکې یا بل نیسي نو دا زما دغه وه زه سي
یو ارباب دا شکریا دا کوم دا خبر دغه من ما د ټول سیاسي من پاتین دا کوم په وړاندې د پښتانه په وړاندې څو کني دا غوړ دا راځي دا ور راځي دغه پس وځو په دا خبرو چوتو د نن د بازي دغه په وړاندې به زوایم دې ماتوم وې دې بل ولا سپندیار سپندیار خان مزه غوښتي دي دا چې دغه بازي شو دا دغه رنجې دا غوسره دی او سره افزایي ضرورت دی او دغه ضرورت دی نو مندار خبره ده دی وزیر او ام پی اف لاس کې ځونه فندي بچ او سره افزایي وست دی دی عمل هغه نراغي بهرال اصل وجه چې دغه پښتنه به جنو چې ما چون دا ډېر ډېره ښه بازي و ډېره منظم بازي و زه دا کمیټې چې د نوراک سوشل ویلفیر سوسایټي دا ټورنمنت ز کړی دی د سپورت عوامي کمیټې په تعاون باندې زه دا کمیټې د پاره د 500 روپۍ اعلان کوم چې د لیبې ورکمه د نن کم ټیم چې دا بازي ګټلې ده د کړې ده د دې دا بازي په حواله زه 2000 روپۍ د سوشل ویلفیر ټیم دی څنګه کوم نه سوشل ویلفیر کلب نورک ده کیم د فار 2000 روپۍ اعلانومه څنګه د 100 روپۍ د بچا خان کلب د عبدالرحمن زی د فار اعلانومه څه بازي وکړه څه کلاړیانو په مدزمه طریقه باندې ګټل را بایل دي مسله د څه بازي ده چې ولاته او خلک دا وایي چې دا کوم څه بازي وکړه دا ګټل بایل دوه نه اهم نه نو یو اردا تاسو ټول مشرانو د جیرو او ځوانانو شکریا ادا کوم چې زم د څه را وغوښتم ما ته د مو کراته پور نو ودان بچای مې لوی د خدای په امان تاسو زموږ د زغلل ما چې دا